السلام علیکم. زه غواړم په دې ویډیو کې دوه قصې شریک کړم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه، چې څنګه کولی شو چې خپل په ژوند کې موږ تطبیق کړو تر څو پورې خوشحاله ژوند ولرو او خوشحاله جامع ولرو. هغه د خلکو ته مغفرت کول، معافي کول، انسان په حیث د انسان پیژندل، چې هر انسان کې دا کیفیت شته، دا ماده شته چې هغه ګناه وکړي او اشتباه وکړي. حتی بني آدم خطا ده، هر انسان په هر لحظه کې اشتباه ته کیږي. نو موږ څه شی کوو چې کله یو انسان ټول ښه کارونه وکړي، نیک کار کړی، څلوېښت کاله، پنځوس کاله، شپېته کاله، یو اشتباه وکړه، موږ د هغه ټول نیک کارونه ردو او فقط په هغه اشتباه باندې متوجه کیږو. زه غواړم یو مثال د اسلام نه درکړم او دوه مثاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند نه درکړم. راځئ چې اول مثال درکړم. حاتم رضی الله عنه چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم غوښتل چې مکه باندې اټاک وکړي او مکه ونیسي، ازاد کړي د ظالمانو نه او د بتانو نه، او جواب ورکړي د هغوی ظلم ته چې کوم هغوی کړی مسلمانانو باندې، قریش خصوصا. وروسته د ډیرو کلو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم انتخاب وکړو چې موږ به ځو او مکه به ازادو د مدینه نه. نو همدې دپاره د لس صحابه ولیږل تاسو سروې وکړئ وګورئ چې حالت څنګه دی. چون مسلمانان ډیر قوي وو، قریش او مکه نو ټول خلک حیران وو چې څه چل بکیږي. نو په دې جریان کې حاتم رضی الله عنه چې یو ډیر زیات ایماندار، رسول الله صلی الله علیه وسلم نزدې با اعتبار شخص وو، هغه یو ښځه ولیږله او خط کې ورته وویلې، قریش ته خبر ورکو، مکه ته خبر ورکو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم اراده کړې چې مکه باندې اټاک وکړي، مکه ستاسو لاس نه واخلي. نو الله سبحانه وتعالى نزولك وحي وكري رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله علي او الزبير ولي قال چې دا خزه ونيسي او دا خط وخلي. ورست دير زياد تلاش نه دیو کول شي دا خط دي خزن لاس تر وړي. او الزبير دي رسول الله صلى الله عليه وسلم خط راوړو او حاتب وختو چې وضاحت ورکړي چې ولي دا کار کړي. حاتب رضي الله عنه تو ولي چې يا رسول الله، ما د خپل د فامیل دار دپاره کړی، په الله قسم چې زه هیڅ د ایمان زه ایمان د کمزورتیا د وجه نه کړی، او نه د اسلام په خلاف یم، او نه منافق یم، او نه مرتد یم، فقط دې دپاره تاسو ټول قریش سره د وینې رابطه لرئ، خپل خپلوان سئ، زما رابطه فقط دوستي ده. که چیرته هغوی خبر شي چې مسلمانان په مکه باندې حمله کوي، نو بدون د شک نه دوی به زما فامیل تباه کړي. دې دپاره زه هغوی سره خوبي وکړم، او دی خوبی د وجه کې دی چې زما فامیل ته ضرر نه رسي، ما فقط دې ډار نه کړی دی. عمر بن خطاب وختل چې دغه سر پرې کړي، سر غوس کړي. رسول ته مکه عمر ته نه پوهېږي چې دا سړی حاتم رضی الله عنه تا په بدر په غزا کې وو. کېدی شي الله سبحانه وتعالی وایي څوک چې بدر غزا کې وو د الله او د رسول لپاره جنګېدلی دی، زه یې وکوئ چې هر څه کوئ تاسو ما بخیل یاستئ. کېدی شي الله داسې ویلی وي. دلته یو مهم برخه دا ده د قصې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د حاتب چې کوم پخوانی نیک اعمال و هغه په ذکر کړل، پخوانی نیک اعمال د وجه نه د هغه یو انساني اشتباه وبخله. دویم قصه د مهاجرینو ده، د انصارو وبخي چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري وختونو د عمر کې روته خلکو ته وویلې چې مؤمنانو، یا مسلمانانو، انصارو ما سره کومک کړی دی، انصارو سپورټ کړی یم کله چا زه نه سپورټ کولم، انصارو زما حفاظت کړی دی، انصارو د اسلام دپاره جنګېدلی دي، اسلام یې سینې ته نږدې کړی دی. نو که څوک هم په دوی باندې حکومت کوي، نو د دوی غلطیانو نه صرف نظر کشئ، د دوی غلطیانو اسانه ونیسئ، یعنی جدي منیسئ، په دوی باندې رحمت وکوئ، ځکه د هغوی نیک اعمال ده. نن موږ څه شی کوو؟ من یو کس څلوېښت کال نیک کار وکړي، بیا هغه یو غلطي وکړي، موږ هغه ټول کارونو ته ردو او فقط په غلطي باندې مخامخ کیږو او فقط غلطي باندې موږ بحث کوو. راځئ اسلام په جومات کې وګورو. په جومات کې چې کله موږ دننه کیږو او امام یو تلاوت کوي، که چیرته امام ووایي ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون، او په دې کې یو غلطي وکړه، موږ امام نه نیسو د غاړې نه چې امام صاحب ته بیرون د جماعت نه ووځه ځکه تا غلطي وکړه. نه، موږ غلطي اصلاح کوو،
من غلطي سلاكو قل هو الله احد الله الصمد بزي بل سوال من فقط غلطي سلاكو بها امام تج بسم الله تمخكسا نو من غلطي سلاكو فقط في مسجد كي نو ولي نشوك ولي چام دغا قانون دي بيرون دي مسجد تطبيقكو چ من یو رور یو خور یو کاکا یو مشر یو عالم هر سړی چې وی په هر سټیج کې چې وی چاغه غلطی وکي من دی غټول جون تباکو زه به ترين قصه لرم دی مولوی صاحب صبور مولوی صاحب صبور ماشاءالله دی ډیرو کم خلکو دی غو شانتی افغانستان ته خدمت کړي او دا به څوک رد نکي دا به هیڅ څوک رد نکي لیکن دی غو یو وینا کې دی چې هغه دی بیان ازادي چې ټول خلکو ته وایي دغه د وجه کړی وی کې دیش یا خپل شخصي عقیده لري صحیح شو دی یو شخص بارا کې چې نومې ناخلم یو نظر ور کړی دی یا کې دیش بي غلطي وا کې دیش بي غلطي وا ولې دی ژبه ده صحیح شو خلګو سو وکړل نن هم خلګ هغه دیا غلطي پر نه معاف کوي من دی قمر کلنی کانفرنس ته دعوت کړی وو ډیرو خلګو ماته میسج وکړو کمنټونه کړی وو چې څنګه ته کولی شي دا مولوی دعوت کې دا کافر دا فاسق دا مختلف نمونه او تاغستل نو ما فقط خلته دعا کړې ده چې الله دا دوی معاف کړه ځکه دوی جاهل دي نور نو خویندو موږ باید رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند فیصلې حدیث او ټول هر څه په ژوند کې تطبیق کو موږ باید اسلام فقط کې جمعات کې نه جمعات نه بیرون هم په ځان تطبیق کو تر سو پوری صحیح جامعه ولرو بهترین عمل دی جامعه دی پر مختک دی پارا دی چه پی یو بل بان اتبار او یو بل تا بخنه مغفرت داری مهم دی خصوصا دی فامیل پر میز که زمان چه پلار که مشتبه او کی پا حیث دی پلار منگا جوانده نپریدو بار بار ذکر رو تکو چه زمان کل استازو کی بل نا بهت یو بل تا منگ معفی او کو او هم داسی مخ کلار شو که منگ بل جاتا معفی او کو اللہ سبحانه منگ تا معفی او کی منگ با دی دنیا کم کامیابی او او آخرت کم امید لرم دا ویدیو تا تسو پر کتلی بی هم انشاءاللہ دا ویدیو پا خپل زن که جوان که هم تطبیق کا او خپل قسی منگ سر شریک کا چه ستا پر نظر بانده معفی بیت خلق سو وشی او سنگ وشی منگ تا اسلامی مثال نحم راکا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.